په جنوبي وزیرستان د سراروغه په یوه علاقه شې ی دغه ظالمونه په عام عوام باندې فایرینګ کړای دی، برید یې په کړای دی. په هغه شی خیر الله مسعود شهید شوی دی او تقریبا یې د سره 8 کسان نور زخمی شوي دي. دغه خیر الله یو عام انسان و، خپل کاروبار یې کاولی، یو ټیکادور و، دهشتګرد نه و، څه د دهشتګردۍ سره یا تعلق نه و، هیڅ ګناه نه و. لیکن دغه ظالم تو کله هم نه پرېږدي یا تو ټیکادور هم شهید کاوی، یا تو عام کاروباری کس هم شهید کاوی، یا تو عالم هم شهید کاوی، یا تو جامات هم نه پرېږدي، واړیکې بچیون هم نه پرېږدي، یا تو تورساری هم نه پرېږدي. نو چې څو پرې ی دغې ظالم میش مخالفت نه وي کړی، ی دغې په خلاف رواتلی نه وي، ی دغې په خلاف باندې بغاوت ی دغې کوم نه وي کړی، تر دمره پرې دغه دشمن نه سمیږي، دغه ظالم نه سمیږي. دغه ظالم ی دغې یک یو علاج دی چې هغه د الله پاک حکم د نبی علیه السلام څو پرې سنت می ژوندی نه کی، تر دمره پرې دغه دشمن نه سمیږي. دغه دشمن نه په شریعت خبره در سره مانی، نه په قانون در سره چالیږي، نه په یو رسم په رواج در سره چالیږي، بلکې ی دغې نیت کړی دی چې زه دغه بېګناه خلق، دغه مسلمانون، دغه مظلوم خلق دردوی دغه شهیدون کاوه. ی دغې فیصله کړی دو. نو چې دغې فیصله دا کړی دو چې زه دغه مسلمانون نه پرېږدم ویژنه، نو میشتو سته هم په چار دو چې میشتو سه هم فیصله وکړي دغه دشمن میژ هم نه پرېږدي، میژ هم ی دغه په خلاف روچک شي چې څومره پارټۍ دي، څومره تحریکونه دي، بلا تفریق میژ په خپله شی یو اتحاد اتفاق روالي او ی دغې ظالم په خلاف روچک شي. کنی په دغه سره و دوه کسون، 15 کسون و شهیدون کیږي هم او څه فایده و هم نه راسیږي. او که دغه په خلاف روچک شي، دا میشتو سه دشمن دا ډېر بزدل دی، دا بې ایمانه دی، دا هیڅ ایمان نشته دی، هیڅ غیرت نشته دی. انشاءالله ډېر زر و دغه دشمن سام هشي او ډېر زر و سار هم وخوري او انشاءالله میشتو سه و کامیاب هوي او میشتو سه و سرخرو هوي او میشتو سه ته و الله پاک انشاءالله عزت هرو کو او په دغه خوره و امن هرو شي.